بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د ظریف بهادري یوټیوب چینل ته او په دې ویډیو کې به موږ تاسو انډراید سټوډیو انسټالو او دې سره سره به دا ووایم چې دغه انډراید سټوډیو تاسو کولی شئ چې بیا د انډراید اپلیکیشن ډیولپمنټ لپاره هم استفاده کړئ خو که هغه شاګردان یا هغه زده کوونکي چې غواړي چې ریاکټ نیټیو زده کړي نو دغه انډراید سټوډیو ورته انسټالیشن 100% ضروري ده نو ملګرو دا بیخي لیټیسټ نوی ورژن به زه تاسو ته په دې ویډیو کې انسټال کړم دا تاسو ګورئ موږ سره 2022 آخري میاشت یا نهمه میاشت ده نو دا به 2023 کې ته هم همدغه سیټ اپ کار کوي نو ملګرو راځو موږ تاسو به انډراید سټوډیو انسټالو یو ځل بیا وایم د هغه شاګردان چې څوک غواړي ریاکټ نیټیو انوایرمنٹ سیټ اپ وکړي نو هغه هم همدغه انډراید سټوډیو ځان ته انسټال کړي نو راځو ګوګل ته اول خو تاسو زما د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ د دې ټول ویډیوز خپل ملګرو سره ټول افغانانو سره شریک کړئ نو راځو ګوګل ته ملګرو او دلته لیکو چې انډراید سټوډیو ډاونلوډ دا به تاسو ولیکئ انټرنیټ باید چې تاسو سره کنیکټ وي هغې نه پس به تاسو کلک کړئ په ډاونلوډ انډراید سټوډیو په دې باندې به کلک کړئ او د دې به خپل آفیشل ویب سایټ واس شي دلته به تاسو کلک کړئ ډاونلوډ انډراید سټوډیو دلته به لاندې راشئ ملګرو دیز کې آی هاف ریډ اینډ اګری د اګریمنټ به تاسو اکسپټ کړئ او دلته به تاسو ډاونلوډ باندې کلک کړئ نو ملګرو دا لږ څو دقیقې اخلي تر څو پورې چې دغه ډاونلوډ شي تقریبا 900 MB یعنی 1 GB دی او چې یو ځل ته دا ډاونلوډ شي موږ تاسو بیا دا کنټینیو کوو یعنې هغې نه پس به پرې کار وکړو چون دا وخت اخلي زه به ویډیو دلته پاز کړم نو ملګرو چې یو ځل ته دا ډاونلوډ شو تاسو کولی شئ چې په دې باندې بیا دوباره کلیک کړئ نو دا به تاسو ته اوپننګ انډراید سټوډیو وایي تاسو دا مینیمایز کړئ او دیز کې به تاسو دا یس پریس کړئ هغې نه پس به راشئ نیکسټ به واخلئ دا تاسو ته وایي چې انډراید سټوډیو او انډراید ورچوال ډیوایس نیکسټ به کوئ دا او دا به ورته نیکسټ اسانه دی او ډو ناٹ کریټ شارټ کټ نیکسټ به کوئ دا دې ته به تاسو ویټ وکړئ ملګرو چې دا انسټال شي نو دا کمپلیټ شو ملګرو هغې نه پس به تاسو دا نیکسټ باندې کلک کړئ او دلته به سټارټ انډراید سټوډیو فینش باندې کلک کړئ نو دا تاسو ګورئ مکمل نوی ورژن دی دلته وایي چې ډو ناٹ امپورټ سیټینګ که کنفرم انسټالیشن ډایرکټري ډو ناٹ امپورټ سیټینګ دا آپشن به واخلئ اوکې به کوئ نو دا تاسو ګورئ انډراید سټوډیو 2021 3.1 ډولفین دا انسټال شو موږ سره نو دلته به تاسو ته وایي چې آیا غواړئ چې تاسو ګوګل ته خپل سټیټسټک یا ستاسو یوزر چې څونه کوئ هغه سینډ کوئ زه ورته وایم نه ډونټ سینډ هغې نه پس به تاسو نیکسټ ورته وایئ سټنډرډ به واخلئ نیکسټ او همداسې به راشئ تاسو لایټ اخلئ که ډرکول اخلئ زه به لایټ واخلم نیکسټ او دا ټول تاسو ته ډاونلوډ کوي ملګرو دا دي خپل جی ډي کې کمپوننټس دي دا به هم ډاونلوډ کړئ نیکسټ او دې ته به تاسو منتظره شئ ملګرو دلته به تاسو اکسپټ واخلئ صحیح دی یا دې ځای کې تاسو دا څه وایي دا وایي چې ریډ اینډ اګري که ته لاندې راشئ دا به اخره پورې اکسپټ پرې کړه اوس به دا راشي دې ځای کې تا ته وایي چې دا ډاونلوډ کېږي دا ټول ما سره ډاونلوډ کېږي انډراید اس ډي کې دا هم اکسپټ کړه او هغې نه پس به تاسو فینش به ورته ووایه فینش نو دا اوس ډاونلوډینګ روان شو ملګرو دې ته تاسو ویټ وکړئ چې دا هم مکمل شي ښه نو ملګرو دا تاسو وګورئ دا ما سره فینش شو تاسو فینش باندې کلک کړئ نو تاسو به کلک کړئ په نیو پروجیکټ باندې او نیو پروجیکټ ته چې راغلی بیسیک اکټیویټي اخلئ یا ایم ټي فار ایگزامپل زه به ایم ټي اکټیویټي واخلم دا به نیکسټ کړم خپل اپلیکیشن نوم دلته ورکړئ دا تاسو د پیکج نوم ده او لینګویج به تاسو انتخاب کړئ جاوا که تاسو انتخاب کوئ کوتلین نو تاسو کوتلین هم انتخابولی شئ خو زه جاوا انتخابوم هغې نه پس زه فینش ورته وایم نو دا اول ټایم دپاره دغه ریکویسټ اکشن ده د دې انسټالیشن که چېرته راشي باید چې تاسو انټرنیټ کنیکټډ وي تر څو دغه سکسسفولي د دې چې څومره کمپوننټ دي د پلیټفارم دپاره د انډراید دپاره هغه ټول اتومات خپله انسټالوي نو تاسو ورته صرف منتظره شئ دا صرف یو ځل انسټالیشن وي بار بار نه وي کله چې اول ځل تاسو انسټال کړئ نو دا به هم زه پاز کړم تر څو پورې زموږ ویډیو اوږده نه شي ښه نو ملګرو دا هم وشو زه فینش باندې کلک کوم نو لوډینګ پروجیکټ دی ورته منتظره کېږو موږ ته به دغه پروجیکټ دا مکمل سیټ اپ وشي یعنې ډاونلوډ به شي دلته تاسو الاو اکسس باندې کلک کړئ دا تر اوسه پورې دا تاسو وګورئ لوډینګ لري نو ورته منتظر شئ تر څو دا مکمل موږ سره لوډ شي
ښه نو ملګرو دا تاسو وګورئ د دې ډاونلوډ مکمل خلاص شو. دلته کې IDE ایرر لیکلي په دې باندې کلیک کوم چې دا څه وایي. دا صرف دا وایي که چیرې د انسټالیشن په دوران کې کوم کمپوننټ صحیح انسټال شوی نه د هغې په باره کې ریپورټ دی، نو تاسو کولی شئ چې دا ریپورټ ان کلیر آل باندې کلیک کړئ، نو دا به هم ختم شي. صحیح دی ملګرو. نو ریپورټ سبمیټډ ستاسو انډرایډ سټوډیو مکمله انسټال شوی دی ملګرو. دا تاسو وګورئ ښایسته دلته تاسو ته لیکي چې what is new in Dolphin، یعنې په دې نوي ورژن کې موږ سره څه دي. دا زه نه غواړم ما بند کړه. دا تاسو وګورئ د هغې یوزر انټرفیس دی، دا بیک اینډ دی، نو مکمله موږ سره دا انسټال شوله. ملګرو راځو خبره کوو چې څنګه به تاسو ډیوایسز یعنی ایمولیټر به تاسو انسټالوئ د انډرایډ سټوډیو، چې هغه ریاکټ نیټیو چې کوم شاګردان دي یا کوم زده کوونکي هغوی ته 100% کې ضرور دی چې تاسو ایمولیټر د انډرایډ سټوډیو انسټال کړئ. نو د هغې لپاره تاسو کولی شئ چې لاړ شئ او دې کې تاسو راشئ ډیوایس منیجر ته، او یا هم تاسو دې باندې کلیک کوئ شئ. ګورئ په دې باندې چې کلیک کړئ دا تاسو وګورئ موږ سره یو دا نشته دی الریډي. که زه په دې باندې کلیک کړم نو دا ماته وایي چې انټل SAM is required to run this AVD. صحیح دی. نو دا مشکل ګورئ که تاسو انټل پروسیسر لرئ نو دا مشکل بیا نه وي تاسو سره. صحیح دی. دا زه کینسل کوم، خو چونکې زما د لپټاپ پروسیسر هغه AMD دی دا مشکل ماته راځي. دا تاسو وګورئ ما سره AMD دا زما پروسیسر دی. که تاسو انټل پروسیسر نو هیڅ مشکل نشته. تاسو کولی شئ چې دلته راشئ خپل انډرایډ سټوډیو ته او په دې باندې کلیک کړه، دا به تاسو ته رن شي، خو په شرط چې څنګه ما انسټالیشن وکړه ایگزیکټلی سیم بای سیم انسټالیشن باید تاسو هم وکړئ. سمه ده. خو دغه مشکل که چیرې تاسو ته راځي د زم انسټالیشن بیا دې لپاره تاسو څه کار کوئ؟ دې لپاره تاسو راشئ ټولز ته. صحیح ده که نه؟ ټولز ته به راشئ، بیا به راشئ تاسو ډیوایس منیجر نه SDK منیجر ته به راشئ. SDK منیجر ته چې راغلی بیا به SDK ټولز ته راشئ. دلته به تاسو انډرایډ ایمولیټر دا به تاسو آن کړئ. دا به آن کړئ، هغې نه پس به دا اوکې کړئ او اوکې به کړئ او دا به اوس انسټالیشن وکړي. ملګرو دا خلاص شو، نیکسټ کړئ. دا اوس انسټالیشن دې ته به یس ووایه، تاسو ته به راشي مسج یس او دا به فنش کړئ. دا هم موږ سره وشو، اوکې شو. اوس که زه کلیک کوم نو دا ما سره تر اوسه پورې ګورم چې دا به اوس کار وکړي که به ونه کړي. نه، نو د هغې لپاره به تاسو کنیکټینګ ټو ایمولیټر دی دا ګورو چې که کار یې ونه کړي بیا به تاسو یو سټپ بل واخلئ، خو زما په خیال دا هغه سټپ ته ضرورت نشته. دا نوی ورژن دی د انډرایډ سټوډیو، هغه سټپ په خپله اخلئ. نو کنیکټینګ ټو د ایمولیټر راځو چې دا څه وایي. زه به دا کلوز کړم، زه به ډبل کلیک کړم دوباره او یا به کریټ ډیوایس باندې زه کلیک کړم. را به شم فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ماته فون واخله. نو ګلاکسي دم تاسو اخیستلی شئ، خو په دې کې بیا موږ سره پلی سټور نشته دی. خیر که چیرې په آینده کې موږ ته پلی سټور پکارېږي بیا راځو تاسو کولی شئ چې پلی سټور والا د ځای نه ځان ته راواخلئ. زه دا نیکسټ کوم، تاسو وګورئ دا به تاسو ډاونلوډوئ، خو دا الریډي ډاونلوډ مې 33 API لیول 33 دی. زه به هم دا واخلم، نیکسټ به کوم، نوم به کېږدم ګلاکسي نکسس API 33 فنش به کوم ده. نو دا تاسو وګورئ ملګرو API 33 راغی. که زه دا اوس رن کوم دا تاسو وګورئ څومره ښایسته دلته دا به اوس رن شي. صحیح دی. لږ ورته منتظره شئ، دا به اوس موږ سره دلته رن شي. نو چې پروسس ختم شي ملګرو دا تاسو وګورئ موږ سره دلته کې انډرایډ ایمولیټر راغی. دغه موبایل دی زموږ، نو چې دا موږ سره یو ورچوال موبایل دی ملګرو. دا تاسو کولی شئ دې ځینه راشئ، د دې ویو موډس دي په دې شکل یې واخلئ، مختلفه موډس دي د دې انلاک کړئ. بیا دلته ګورئ لاندې به تاسو راشئ ایمولیټر دیز ته راځي. دا ګورئ د دې نه هغه ختم شو. د فریمز تاسو اخیستلی شئ ویو موډ ته، وینډو دا ګورئ علیحده وینډو به وي. بیا دلته موږ سره دا پکارېږي ملګرو په ریاکټ نیټیو کې. نو دا موږ سره مکمل د هغې موبایل شو. صحیح دی ملګرو. نو په دې باندې موږ تاسو بیا خپل پروګرام رن کوو. زه راځم همدغه پروجیکټ چې ما اوپن کړی دی همدغه پروجیکټ به زه رن کړم. دلته سپوز فلحال دپاره زه به راشم دې ځای کې، دلته به راشم ورته وایم چې ما د کوډ او کوډ کې بیا به زه ورته ووایم چې ته ما ته څه شی ولیکه هلو ورډ. نو زه به ورته وایم چې هلو فرست پروجیکټ دا مې واخیسته پروجیکټ. صحیح دی. بای زریف به داسې یو شی ولیکم او دا به زه دا رن کړم. ګورم چې دلته په دې ایمولیټر باندې رن کېږي که نه رن کېږي. نو دا لږ ټایم غواړي ملګرو. دا تاسو وګورئ بلډینګ روان دی، دا به دلته بلډ شي. نو چې دا بلډ شو زموږ کار خلاص شو. زموږ ایمولیټر او انډرایډ سټوډیو موږ سره کمپلیټلی انسټال شوله. نو دې نه پس بیا موږ تاسو ریاکټ نیټیو انوایرمنټ سیټ اپ کوو. په هغې کې به موږ تاسو ریاکټ نیټیو دپاره
چې کوم کمپوننت سافټویرز موږ ته ضرورت دی هغه به موږ تاسو انسټال کړو. نو ملګرو زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ. زموږ د یوټیوب چینل نوم دی ظریف بهادري او د ویډیوز خپل ملګرو سره شریک کړئ. نو ګورو چې دا یو ځل ته انسټال شي ملګرو، بیا به ویډیو زه سټاپ کړم. دا تاسو وګورئ ملګرو څومره ښایسته ما سره دا انسټال شو. فرست پروجیکټ بای ظریف. زه به کولی شم چې دا تاسو په دې کې نور ډیولپمنټ وکړئ. نو دا موږ سره د انډراید سټډیو انسټالیشن لیټیسټ ورژن. خپل خیال ساتئ. زنده باد افغانستان، تل دې وي افغانستان.